د طالبانو د ویان ذبیح الله مجاهد د مطبوعاتي کنفرانس مهم ټکي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د لومړي ځل لپاره د حکومت د رسنیو په مرکز کې یو مطبوعاتي کنفرانس کې خبرې وکړلې. ذبیح الله مجاهد وویل په هیواد کې به ټولې وسلې ټولېږي، نور به د جنگ شاهدان نه یو. دویم، د امریکایانو سره د ژباړونکو په ګډون کې په هره برخه کې چا د پخواني نظام سره دنده ترسره کړې وي، موږ ورته په ټوله کې عاپه کړې ده. دریم، یو طالب د چا کور ته په دې پلمه چې ګواکې تاسې په پخواني نظام کې دنده ترسره کړې وه او موږ مو د کور پلټنه کوو، د دې حق نه لري. که ونیول شو قانوني جزا به ورکول کیږي. څلورم، علم په نر او ښځه باندې فرض دی. خویندې کولی شي چې په حجاب کې خپلې زده کړې او دندې پر مخ ویسي. پنځم، دا چې اوس بیړنی حالت دی، نظام د جوړېدو په حالت کې دی، وروسته به د بیرغ په مورد هم خبرې وکړو. شپږم، ګاونډیان یا نورو هیوادونو ته به زموږ له لوري ګواښ یا ستونزه نه وي. اووم، نړۍ سره ښو اړیکو ته لیواله یو. بلخوا ذبیح الله مجاهد بلخوا وویلې رسنیو سره به د اصولو په چوکاټ کې برخورد کوو، هغوی به آزاد او خپلواکي اوسي، خو درې مهم شرطونه ورته لرو. لومړی، د اسلامي اصولو په چوکاټ کې به پر مخ ځي. دویم، بې پریتوب مهم اصل دی، باید بې طرفه اوسیږي. دریم، د ملي ارزښتونو خلاف نشراتو ته هیڅکله اجازه نه ورکوو. بلخوا د طالبانو ویان ډاکټر نعیم وردګ وایي چې د طالبانو یو لوړپوړي پلاوي د ملا برادر اخوند په مشرۍ له قطر څخه هیواد ته روان شوی دی چې مازدیګر مهال خپل ګران هیواد ته ورسېده او د کندهار په هوایي ډګر کې ښکته شو. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.